دا داسې حدیث هم نه دی، هغه موضوع روایتونه هم نه دي، نه د کیسو روایتونه دي. زه زما په طبیعت کې د موضوع روایتو ویل نشته، ځکه کبیره ګناه ده سړی موضوع روایتونه وایي، د درواغو روایتونه وایي. دا زموږ او ستاسې په وطن او په ملک ډېر داسې کسان شته درواغ په رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي. دا اوس د میلاد په باره کې یو سړی غږېدی، ښه سپین ږیری املا دی، ښه تکه سپینه ږیره ده، ښه مبارک انسان، ښه په شیخ الحدیث صاحب باندې ورته ویل کېږي. په ابوبکر رضی الله عنه پسې درواغ وویل، په عمر پسې درواغ وویل، په عثمان پسې درواغ وویل، په علي رضی الله عنه پسې درواغ وویل. ابن حجر هیتمي په خپل کتاب کې د میلاد په باره کې د یو کتاب لیکلی، په دې کې یو روایت راخستی دی، بې مور او بې پلاره روایت، هېڅ ثبوت یې نشته، حتی په موضوع روایتو کې الله سړی نشي پیدا کولی. د موضوع روایتونه د درواغو روایتو دپاره جلال الدین سیوطي او نورو ډېرو علما، ملا علي کاري رحمت الله تعالی ډېرو علماو کتابونه لیکلي، دا روایت درواغ دی، دا درواغ دی، دا درواغ دی، دا درواغ دی، دا منافقینو ویلي، دا نورو ګمراه ډلو ویلي دي، دا درواغ دی، په رسول الله دا روایت نشته. دا داسې کوم روایت ویلی دی دا په هغو موضوع روایتو کې لا نشته. وایي ابوبکر رضی الله عنه وایي که چا میلاد وکړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په میلاد باندې خیرات وکړي، دا کیسه یو چا ورته کوله، د یو دینار ورکړي، یو درم ورکړي، دی به له ما سره په جنت کې. خیر ډېر درواغ یې ویلي دي، سبحان الله نعوذ بالله. زه خلکو ته حیران سم څنګه جرأت په دې باندې کوي، په دونه پاک انسان شي چې زما په پلار پسې څوک درواغ ووایي او زه باندې خبر شم، زه به یې له دې سړي سره معلومه کړم چې تا څنګه په ما په پلار پسې درواغ وایي، چې په ما پسې ووایي زه به پسې ورشم، ولې درواغ را پسې وایه. په امیر المؤمنین ابوبکر رضی الله عنه پسې درواغ، په امیر المؤمنین عمر رضی الله عنه پسې درواغ، په امیر المؤمنین عثمان رضی الله عنه پسې درواغ، په امیر المؤمنین علی رضی الله عنه پسې درواغ. هغه خلک دي رسول الله صلی الله علیه وسلم د هر یو په باره کې لس وار د جنت زیری کړی. نو ځکه زما ورونو دا روایت د خبرم در دې روایته پورې درته کوله چې دا ګپ او مسخره نه ده، دا صحیح روایت د بخاري او د مسلم دی، متفق علیه روایت. که چا ځان له سواله وساتي، ضرورت مې دی، ورته مجبوره یم، حاجت مې دی، خو بیا هم ولاکه درته ووایم، څوک به دا مشکل در کوي؟ الله جل جلاله به در کوي. څوک وایي؟ د الله رسول صلی الله علیه وسلم وایي ومن یستغني یغنیه الله. څوک چې استغنا پیدا کړي په ځان کې، استغنا په ځان کې پیدا کړي، دا کوږ وږ و خلکو ته مه کېږه، دا ډېر خوله کږه کږه مه کوه، دا ډېر سوالګر له ځانه مه جوړوه، دا په خلکو پسې منډې مه وه، لږ غیرت استغنا په ځان کې پیدا کړه. د الله رسول وایي څوک به دي بیا کاپي و شاپي سي، الله جل جلاله به دي کاپي و شاپي سي. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.